دا خبره یاد ساتي چې پس باندې ځوان شوی باغې به بوډا کیږي او پس چې بوډا شوی باغې به مړ کیږي او پس چې مړ شوی قیامت پورز به باغې راپاسي. صحیح حدیث کې دا خبره راغلې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی څوک چې پس مړ شي باغې به د قیامت پورز راپاسي. هغه سړی هغه صحابي چې د حجۃ الوداع په موقع باندې وفات شوی و او موږ د حجۃ الوداع په واقعه کې هغه تفصیل ذکر کړی و چې څنګه وفات شوی و. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی دی دغه احرام کې خخ کی فانه یبعث یوم القیامه ملبیه دی به د قیامت پورز راپاسي او دی به تلبیه وی. د چاچی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبتي او داغه په نقش قدم رواني او داغه د سیرت دا اوریدو کوشش کې او بیا پاغي باندې د عمل او خپل صورت داغه د صورت په شان جوړي ولا ناس ته پاس ته خپل خبري او داغه د خبرو د عزت کولو لپاره وخت ورکه یا غیا دی خلکو ته بیاني دا سړی یو خیر باندې دی او دا انسان مرگ ورم په دغه وخت کې راځي چې دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدمي او بیا راپاسیم د قیامت په ورځ به هم په دغه حالاتو کې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې به د قیامت په ورځ ولاړي. په دې باندې یو ښکلی دلیل یو دو ورځې مخکې یا دو شپې مخکې یو سلفي عالم یو اهل حدیث عالم چې هغه د پنجاب لاهور د علاقې و الشيخ عبد المتين اصغر رحمه الله یو تقوا دار یو پرهیزګار انسان د یو ښکلی دلیل دی په دې باندې چې پسه باندې د ژوند تیر کړو په هغې به مري او پسه چې مړ شو په هغې به راپاسي. نو هغې یو څو ورځې مخکې بیان کو د صحابه کرامو شان یې بیانو چې صحابه کرام څومره اوچت خلک و والله د هغوی د زړونو صفت کړی دی چې د دې خلکو په زړونو کې تقوا ده د دې خلکو په زړونو کې پرهیزګاري ده دا خلک د الله نه یېریږي وی عرش ولا دې خلکو صفت کړی دی موږ به څنګه صفت نه کوو. همدغه آیت په دوران کې د سورة الحجرات اولئک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظیم لك لهم مغفرة واجر عظیم سره د شیخ رحمه الله د بدن ساوزی دی خبره ته سوچ په کار دی صرف د ویډیو نشر کول نه دی چې تاسو دز ویډیو نشر کاو او شیخ مړ شو ولا شیخ مړ شو وګوره بیان کو مړ شو بیان کو مړ شو سوچ دې ته پکار دی چې د دې عزیز انسان بم د الله سره سره زینو د دې بم د الله سره سره بیتو د دې بم د صحاب کرام سره سره محبت دا محبت د صرف په جو باندې نه وو هي په جو باندې هډیر خلکو صحاب کرام نزار شم او قربان شم او د صحاب کرام لار په مشرق او د روان په مغرب د صحاب کرام لار په مغرب او د روان په مشرق شکل دا وي په شان نه دی ایمان کې کوشش نه کوي چې هغه ته ورسي یا د هغه په نقش قدم روان شي عقیده هغه عقیده نه کوم چې دا وي دا ناست پاسته دا وي په شان نه دا غم خدي دا وي په شان نه شکل او صورت دا وي په شان نه جوړي د خبره فائدې نه ور کوي چې صرف په خپل باندې سړی وي کم سړی چې عملی کار کوي هغه ښکاري چې دا سړی او د زړه نه په پیغمبر مین دی دا سړی او بالکل د زړه نه په صحابه کرامو مین دی او دا سړی بالکل د زړه نه په دیندارو خلکو باندې مین دی. په دې آخري وخت کې چې الله سبحانه وتعالی هغه ته دا ښایسته خاتمه نصیب کوله او د دې آیت په اختتام سره الله د هغه نه ساه اخیستو د دې انسان به هم د صحابه کرامو سره څه محبت و د ده به هم د پیغمبر سره څه محبت و د ده به هم د الله سره څه محبت و د الله سره به یې سره ځینو دا صرف په دې نه کېږي چې یو سړی دعوه د اسلام کې او خبره ختمه شو اخیری وخت کې کلمه نصیب کېده اخیری وخت کې ښایسته خاتمه نصیب کېده هغه بهاري طریقې سره او په اخیری وخت کې یو سړي ته ښایسته مرګ نصیب کېده دا د وما یلقاها الا ذو حظ عظیم دا د لوی برخې خاوندانو ته میلاوي هر چاته دا نه نصیب کېږي او کتا شو ګوري د شیخ عبد المتین رحم الله دی مخ ته سیماهم فی وجوه من اثر السجود هغه مخ پړقیږي دا مخ نه یو قسم نور زی رڼا زی
خکاری دیسی مؤمن انسان ته او دې سړی جون د الله سبحانه و تعالی لپاره تیر کړی او دې د زړه نه لګیا د صحابه کرامو دفاع کوي او د هغوی شان بیانې اوس دی چې د قیامت پر ورځ راپاسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کم سړی چې بس مړ شي بغیر پاسي زموږ د الله نه د امید دی انشاءالله چې د شیخ رحمه الله بم په دغه آیت باندې راپاسي لهم مغفرت و اجر عظیم ځکه چې د دغه آیت په دې منځ کې د آخري کلمات یې دا پوره پوره کړي م نو چې لږ لږ یو یو بغې سره تسا ووت الله سبحانه وتعالى لاغا مغفرت نصیب کی اللہ اس رزوم ملاقات میں جنت الفردوس کیو کی گور دیر انسانان دی سی نیچے سو کی نہ پی جی او چے اللہ پی جی نہیں کنا نو پیو سیکن کی دی سی راہ کارا کئی دی سی یہ تب ہوتا حیران شد سعودی عرب علماء دا مصر علماء دا کویت علماء دا انڈیا علماء دا انگریزان جکم علماء دی پاو کی جکم مسلمانان دا طول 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 دا دری وزی دا قیو تذکر روان دا شیخ عبد المتین سو کو دا سنگ وفات شو ورسوم خسر ورسوم تقوی دار اللہ دیو بک اللہ دیو بک دا اگر سڑے دی جب آسمانو نکی مشہور او چی کم سڑے با آسمانو نکی مشہوری گیا نا کدے پس مکی کی مشہور نیسا پروانا کی اللہ مشہور کی غواڑی نی چیزا مشہور شمک اللہ دیسی مشہور کو سبحان اللہ چی دا ہر انسان مسلمان پا جبا پا خلا اگر دا پار دعا دی انسان بم سا محبت دا صحاب کرام سر دا بم دا ابو بکر صدیق او دا عمر او دا علی او دا عثمان رضی اللہ عنہم او دا نور صحاب کرام سر با دا محبت اگر دلیل پا محبت چی دے دا کور نراوت پا دی نیت تجربہ دا صحاب کرام و دفاع کوم او دا اگر دا پارزان تیر کرد او راگلے او دا اگر بمنس کی دی ساوز گی تو دا دی پیغمبر سر دا محبت او دا دا سیرت بین اولا وری دا دا یو سرسری حد پوری مس آتی بلکہ دیت دن کو زیدہ واری او دن کو زیدہ دیسی چیت دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پار اخبر ہر سا قربان کی وخ مال بچی خواہشات مزی خوب ہر سا چیسا مغیل رجی دی پیغمبر نا قربان تاتم اللہ سبحانہ وتعالی خیستہ خاتمہ نصیب کی او دی پیغمبر پر تابیداری کی با وفات شی خیستہ خاتمہ یوازی دانے دے چی ستا پا خلو با کلمہ رازی آیت با رازی دیر نیکان دیسی مڑا شیوی دی چلابوی پا آخری وقتی نیک کلمہ ویلی دنے آیت ویلی دیسیم دیر نیکان خلق مڑا شیوی خلویل علماء امامان دے دین مڑا شیوی دے آخری وقتی کلمہ ندے ویلی ونو تا قرآن آیت ویل نصیب شیوی خدا غا حالات تو گر آخری وقت پوری دے سنگو و آخری وقت پور خودے دے پیغمبر پر لار مضبوط روانو بدی تا خیست خاتمہ ہوئی چی تا آخری وقت پوری دے پیغمبر پر لار روانو تا آخری وقت پوری پر توحیدی تا آخری وقت پوری دے اللہ سر محبت کے تا آخری وقت پوری دے اللہ منی تا آخری وقت پوری دے پیغمبر منی دی تا خیست خاتمہ ہوئی لازم ندہ بودی خبر ازان پوکی لازم ندہ چی او سڑے با دا زن کدن پا وقت که کلمه وی یا آیت وی یا حدیث وی بس دیخ خیست خاتمی والا ہے نا خیست خاتمی والا آگا سوک دے چی دے دا مرگ پوری پا دین بانی مضبوط والا ری دے لمرگ ریش او پا دا کی تبدیلی نہیں را گلی اللہ دا صحاب کرام و بارکی سوی وما بدلو تبدیلا اگوی کسی دین پا باب کی باو کی تبدیلی نہیں را گلی بلکہ اگوی ترقی کری دا پا دین کی د نن سبا غوردی د سبا نه بل سبا غوردی د دا وی دین داری وا او د سی بر تدیر ملو شي جنن گزاره کی سبا رئیس نه دی بل سبا رئیس نه دین داری ختم شیرو د میو تنبیه در کړه درس په ول کی چې کسوک دا وی چې ماته خسته خاتمه ملو شي او پا دیسی حال مرشم چا اللہ را نرازی نو دی پیغمبر لار مضبوط رانی و پا کار جی او دی پیغمبر لار چیلی مضبوط رانی و اگر نو دی که قرآن مراگئے حدیث پا کم مراگئے صحاب کرام سر محبت دا طول خبری پا دی که دن نرازی